د امریکا تلویزیون درنو لیدونکو بیا هم سلامونه. لکه څنګه چې د لوی جرګی په تالار کې غونډه روانه ده او زموږ همکاران تاسو ته وخت په وخت معلومات در سره شریک کړل. اوس هم را سره په سټوډیو کې د قندهار څخه راغلی د غونډې ګډونوال ډاکټر صدیق الله معصومی په سټوډیو کې دی. له ده سره به د غونډې په جریان او جزئیاتو باندې خبرې وکړو. ډاکټر صاحب ډېر ښه راغلاست، ته په سټوډیو کې ستړي مه شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته او ستاسو همکارانو ته د افغانستان ټول ملت ته زه خپل سلامونه، احترامات او نیکې هیلې وړاندې کوم. ستاسو جم ورځ په خیر وي، سلامت اوسئ. ډېره زیاته مننه. ډاکټر صاحب تاسو له قندهار څخه راغلي یاستئ او ډاکټر هم یاستئ، څنګه دغې غونډې ته انتخاب شولې او راغلې کابل ته په دې غونډه کې ګډون وکړئ؟ موږ د مرکز د خوا څخه انتخاب شوي وو چې هلته زموږ نومان دعوتنامه راستول شوې وه، په هغه کې زما نوم هم و چې بیا موږ پرون مرکز ته راغلو. د دې مو د مربوطه مسؤولینو سره تماس ونیوئ چې هغوی بیا موږ ته د غونډې د وخت د شروع کېدو په اړه معلومات راکړل او کارټونه یې راته راکړل. نن ورځ مو په د علماوو په لویه غونډه کې اشتراک وکړ. ډاکټر صاحب دایرې شوې غونډې ته په کوم نظر باندې ګورئ تاسو؟ دغه لویه غونډه چې نن د افغانستان د اسلامي امارت د علماوو لویه غونډه وه، دا د افغانستان لپاره ډیره هیله بخښونکې او د ډیرو امیدونو څخه ډکه غونډه وه. د افغانستان د اسلامي امارت د اسلامي نظام لوړ پوړو چارواکو او مسؤلینو ګډون پکې کړی و او د هغوی دخوا پر مهمو موضوعاتو باندې بحثونه وسوله چې هر مسؤول کس د افغانستان د آیندې دپاره د جوړونې دپاره په خپلو ویناو کې ډیر ډیر نوي پیغامونه درلودله. هغه څه چې تاسو اوس په غونډه کې دننه شتون مهم درلوده اتمان، څه چې تاسو واورېدل د مشرانو په خبرو کې څومره درته هیله بښونکي و، څه پکې ډیر مهم د مشرانو خبرې اکثره ډیرې د هیله بښونکي وې. د دې اکثره ویناوې پر امنیت باندې، پر اقتصاد باندې، پر تعلیم باندې، پر علم باندې او د هیواد د اقتصادي بحران څخه د راایستلو پر دغه مورد باندې وي چې ځوانانو لپاره به د کار فرصتونه برابرېږي او همدارنګه تعلیم او تحصیل و هغه که په اسلامي تعلیم وي که عصري تعلیم وي په هغه حصه کې به کار و پرمختګ کېږي او د تجارانو لپاره به د نړیوالو هیوادونو سره اړیکې باندې خبرې کېږي تر څو دوی وکولی سي زموږ تجاران د نړۍ په سطحه باندې بازار موندنې ته په اسانه شکل باندې لاره پیدا کړي او هغه تجارتي بخش پر مخ باندې ولاړ سي او د امنیت پر تامین باندې خبرې وي چې اوس الحمدلله په ټول هیواد کې سراسر په ټول افغانستان کې امن راغلی دی، امنیت راغلی دی، تعلیم راغلی، امنیت راغلی دی. موږ کولی سو د دغه امنیت څخه په استفاده باندې تعلیم لپاره زمینه سازي وکړو، هم د اقتصاد لپاره زمینه سازي وکړو، هم د تجارانو لپاره، هم د هیواد د نورو قشرونو لپاره. ښه، وړاندیزونه به مو دې غونډې ته څه شوي؟ تاسو هم د یو ډاکټر په صفت باندې، بیا د ولس د استازي په صفت باندې دې غونډه کې به ګډون کوي، حتماً به مو د ولس پیغام در سره راوړی وي. تاسو به دلته شریکوئ، د اسلامي امارت به تاسو څه غواړئ؟ موږ د اسلامي امارت د نوي نظام د مسؤلینو څخه غوښتنه دا ده تر څو د دغه غونډه چې نن دایره شوې ده په دې کې باید مهمې پریکړې وسي چې اول داخلي او نړیوال مشروعیت ترلاسه سي. کله چې داخلي او نړیوال مشروعیت ترلاسه سو وروسته نو بیا په دې اصطلاح باندې زموږ او د ولس او د حکومت لاس و نور مسایلو ته خلاصېږي چې دوی کولی سي اقتصاد ته کار وکړي، تعلیم ته کار وکړي. زموږ غوښتنه دا ده تر څو دوی د نور مسایلو تر څنګ د تجارانو دپاره زمینه سازي برابره کړي او د ځوانانو دپاره پر علم، تعلیم او تحصیل باندې کار وکړي. همدارنګه د هیواد د پرمختګ دپاره چې هغه په مختلفو حصونو کې د اقتصاد دپاره، د فابریکو او صنعت د فعالیت دپاره پر دغو مسایلو باندې باید دوی ډېر ټینګار وکړي، ځکه کوم پیغام چې موږ د خپلو سیمو څخه راوړی دي په هغو کې هم دغه پیغام دی چې باید تجارت وده وکړي، ځوانان بېکاره دي، هغوی ته باید د کار زمینه برابره سي او پر تعلیمي او تحصیلي سیستم باندې ډېر کار وسي. خلکو درنه څه غوښتل؟ تاسو به چې انتخابولې حتماً به درته یو څه درکړي وي چې دا ورسوي زموږ مشرانو ته تر څو دغه کارونه هغه ستونزې چې ستاسو په سیمه کې موجودې وي چې باید حل شي. بلکل، ممکن څه ناڅه ستونزې وي، موږ ستونزې راوړي دي چې په پردي شکل به باندې به بیا موږ په مجلسونو کې چې محترم
رئیس الوزرا هم دغه خبرې ته اشاره وکړله چې بیا زه د هر ولایت د مسول کس سره په جلا جلا شکل باندې وینم. دوی کولی سي چې هغه ستونزې چې د خپلو ولایاتو څخه یې په نمایندګۍ او استازولۍ باندې راوړي دي زما سره په مستقیم شکل باندې شریکې. نو ځینې ستونزې شته چې هغه به موږ تر مسؤلینو پورې رسوو او عمومي داسې کوم ستونزې او مشکلات په عامه اصطلاح باندې نشته، صرف څو غوښتنې وې چې هغه پر اقتصاد باندې، پر تعلیم باندې، د ځوانانو پر بیکارۍ باندې، هغوی ته د کار د زمینې پر مساعدولو باندې وې. نو دا عمومي غوښتنې موږ راوړي دي، انشاءالله هغه دی موږ بیا د نږدو څخه د مسؤلینو سره بیا شریکې کړو. غونډه کې مو ګډون وکړ د مختلفو د تقریبا د افغانستان د څلور دېرش ولایتونو نه مو خلک او استازي دلته ولیدل. دغه درته څومره یو هیله بښونکې خبره چې څومره په یووالي سره دلته خلک راټول شوي دي او څه یو پیغام یې درته درکوو د راتلونکي دپاره چې افغانستان به یو متحد او د یووالي یو سمبول جوړي؟ واقعا په غونډه کې د خوشحالۍ احساس نه کنټرولېدله. هر کس چې مو درلودل دې غونډه په دې باندې د ډېرې حرمت و برکت څخه ډکه وه چې د افغانستان د څلور دېرشو ولایتو څخه علماوو، قومي مشرانو، ملي تجارانو ګډون کړی و او موږ دغه هیله امید درلودل چې دغه غونډه به انشاءالله د افغانستان دپاره د خیر، د برکت، د ملي یووالي، اتحاد او اتفاق سبب ګرځي او ټول افغانان به انشاءالله د دغه غونډې ملاتړ کوي او د دغه غونډې په پای ته رسېدو سره امیدونه ډیر دي چې ما مخکې هم یادوري وکړل چې د دغه غونډې د پای ته رسېدو سره به انشاءالله موږ داخلي او نړیوال مشورت ژر ترلاسه کړو او هغه څه ستونزې چې زموږ هیوادوال ورسره مخامخ دي د دغه غونډې په برکت سره به انشاءالله هغه حل سي. څه فکر کوئ څومره به مو غوښتنو ته رسېدګي وشي؟ د نن ورځې کومې ویناوې چې د مشرانو موږ واورېدلې او د دې چې کومې ژمنې د ولس سره وسولې، واقعا هر مشر د دې وطن په درد باندې دردمن خوږمن مشر و او د دې ویناوې سل فیصد عملي بڼه درلودله. هیله مو ډیره ده ځکه مشران مو انشاءالله مهربانه مشران دي او د دې غوښتنه او هیله دا هم ده تر څو افغانان ځورېدلي دي، افغانان د هرې نګاه څخه په اصطلاح باندې ستونزې لري، مشکلات لري او موږ به نور د ستونزو پر ځای باندې هغوی ته د ایجاد د ستونزو د ایجاد پر ځای باندې به هغوی ته د هوساینې او د ډاډ، د امنیت، د اقتصاد، د تعلیم او د دوی ته د پرمختګ دپاره زمینه سازي کوو. ډاکټر صاحب، تاسو ډاکټر هم یاستئ، په طبي برخه کې بس شته ستونزې تاسو ته لمونږ ډېرې ښې معلومېږي، هغه ستونزې چې موجودې دي تاسو به له مشرانو سره شریکوئ؟ بلې، هو، ډېرې ښه موضوع ته اشاره وسوله. د یو هیواد کې د سیاحت بخش ډېر مهم رول لري. بیا په افغانستان کې په وروستیو وختونو کې د سیاحت بخش د صنعت ستون سره مخامخ سوی چې هغه هم بیا د نړیوالو او داخلي همکارانو په همکارۍ باندې تر اوسه پورې هغه کارونه په منظم شکل باندې روان دي او موږ به د دغه نورو ستونزو تر څنګ د مشرانو سره د سیاحت اړوند موضوع باندې هم ډېر وغږیږو تر څو په د سیاحت په بخش کې چې په جنوب غرب زون کې کومې ستونزې پرتې دي یا کمبوتات په مشنری کې لرو، د سیاحت په بخش کې یا د سی پرسنل کې لرو، هغه به د دوی سره انشاءالله شریک کړو. ممکن ځینې ستونزې وي خو هغه ستونزې چې شته هغه مو د نورو ستونزو سره درج کړي دي او هغه د مشرانو سره په دغه مشورتي غونډه کې د خیر شریک وو. وروستی کوم پیغام ولسته او دغه غونډې له دایرېدو د برخې نه مو ډاډ ولسته څومره دی چې دغه کې به ولسته حتماً ښې پرېکړې او ښه مسایل په لاس ورځي؟ د افغانستان ټول ولسته خصوصا ځوانانو ته، مشرانو ته دا اطمینان ورکوم چې د نن غونډې کې چې مو کوم اشتراک درلودلی او د مشرانو کومې ویناوې او مسایل چې مو اورېدله واقعا دا د ټول افغانستان او د ټول ولس په خیر وه او ځوانان باید د افغانستان ټول ملت د نوي نظام تر شا باندې ودرېږي او د نظام ملاتړ وکړي تر څو نور موږ د بې اتفاقۍ، د ناخوالو، د ستونزو، بدبختیو څخه خلاصو او یو واحد منل سوی، متحد او په یو اتفاق، یو اتحاد نظام ولرو او تر څو وکولی سو پر وخت باندې د هر نوع د ستونزې ته رسېدګي وکړو او د سولې، ثبات، سوکالۍ و خواته پرمختګ وکړو. نو دا مو د افغانستان و ټولو ولس ته دغه پیغام دی او هیله مو دا ده خصوصا ځوانان څخه چې د نوي نظام ملاتړ وکړي او د دې تر شا ودرېږي تر څو موږ یو منل سوی ملي اسلامي نظام ولرو. ډېره زیاته مننه. سلامت اوسئ. ستاسو څخه هم ډېره مننه.